پزمکا کرخی دا سیگرٹ دیوشکی دلی تصویر پزمکا کرخی دا سیگرٹ دیوشکی دلی تصویر پا دا غزه کی چاخستر انتظار کرده دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل ٹیکنیکل پشتون. ملګرو څنګه چې تاسو په لاول کې ویډیو کتا چې دغه رقم ویډیو مونږ څنګه تاسو کو پکاین ماستر کې ډیر اسانه طریقه دا ویډیو سره سکپ کوی. ما ویډیو پوره وګورئ. که ویډیو سکپ کړنو بیا تاسو په طریقه باندې نه پوهیږئ. د ویډیو شروع کولو مخکې تاسو ته یو درخواست ده که زموږ دا ویډیو ستاسو خوښه شي نو پلیز دا ویډیو سره لایک کړئ، چینل سره سبسکرایب کړئ او د بیل په نوټیفیکیشن باندې کلیک کړئ او په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. د ویډیو طرف ته ځو. د ټول نه مخکې تاسو خپل کینماسټر اوپن کړئ. چې کله تاسو کینماسټر اوپن کړو په دې جمع بل پلس په دې نشان باندې کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کله کلیک واخستو په دې کې تاسو بیا دا یو سلیکټ کړئ، په دې باندې کلیک واخلئ. هغې نه پس بیا تاسو دیځي کې خپل پیک راواخلئ چې په کم پیک باندې تاسو ویډیو سازوئ. نو زه ما را پیک راواخستو، دینه به زه پیک شمه. پیک ما راواخستو بلاندې بلې پیک به یو پرې دوباره کلیک کړمه او دا یو چې کوم دی د تصویر دا مخ چې دی نو د ریبل سیټ دی، دا به زه د بل سیټ ته کړمه. داسې دا ما داسې کړو، د دینه بیا پیک شمه. دا تصویر چې دی نو په دې باندې به کلیک کړمه او دا ځای کې په دې په دې یو چې کوم دا آپشن دی په دې یو باندې په دې باندې به زه کلیک واخلمه. کراپ په دې آپشن باندې په دې دوه کرخو به کلیک واخلم او دا به د خپلو دوه ګوتو په ذریعې باندې داسې د تصویر لږ راغټ کړمه. دا چې ما راغټ کړو دا به زه په دې ځای کې داسې پرېږدم. دا چې ما پرېښودې نه به زه بیا بیک شمه. دا تصویر باندې لاندې کلیک کړم او دا به راکاږم د دې یو سیټ نه چې څونه زه اوږده ویډیو سازم هماغرو به دا اوږد کوي. د هغې نه پس به بیا تاسو داسې کار وکړو چې لاندې به راړ شي او په دې ځای کې دا آپشن چې کوم دی دا به آن کوي. صحیح شوه، دا به چې آپ وي دا به آن کوي. صحیح شوه، چې دا تاسو آن کړو بیا په دې اډجسټمنټ باندې کلیک واخلئ او دا به پسې راکم کوي. دغسې چې دا هم راکم کړو دی نه بیا بیک شي. بیا به تاسو دوباره په لیئر باندې کلیک واخلئ او په دې باندې به چې کوم دی پرې افیکټ باندې به کلیک واخلئ. دا افیکټ باندې چې تاسو کله کلیک واخستو بیا په دې کې لاندې راشئ او په دې ځای کې دا یو چې کوم دی دا یو آپشن چې کوم دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. په دې کې به دا لاولنی سلیکټ کړئ. د دې نه سلیکټ کړو بیا به لاندې راشئ. آخري سر کې دا لاندې چې کوم دی دې ځای کې موږ سر دا دغه راغی دې باندې به یو پر کلیک دوه پر کلیک واخلئ او دا به داسې اوږد کړئ د ویډیو په مقدار سره. چې دا هم تاسو اوږد کړو د هغې نه پس بیا دا پرې سیټنګ باندې کلیک واخلئ. په دې سیټنګ چې کلیک واخلئ دا به لږ زیات کړئ. صحیح شو، دغسې دا به لږ زیات کوي، معمولي دغه څه به زیات کوي. د دې نه بیا بیک شي. بیا به دوباره لاندې چې کوم دی په دې باندې دوباره کلیک واخلئ او دا به د یو سیټ نه داسې راغټ کوي. صحیح شو، دا به داسې راغټ کوي، مکمل به داسې راغټ کوي چې دا تصویر پکې مکمل راشي. د هغې نه پس بیا تاسو داسې چلو کوي چې په دې لیئر باندې به کلیک واخلئ او لاندې چې کوم دی تاسو ته دلته کې ښکاري په دې باندې به کلیک واخلئ او دې ځای کې به تاسو خیال کوئ په دې ځای کې چې دې ځای کې دغه شانتي او دلته کې کلر سپینی او دلته کې دا ټاکه چې نو دا وړو کوي. صحیح شو، بیا به دې ځای کې تاسو په یو ځای باندې ګوته کېدوئ. داسې به دا کاږئ، دا به داسې راکاږئ دغسې چې دغسې تاسو راغ کودو تاسو ورته کتلی شئ. دا به تاسو دغسې راکاږئ. صحیح شوه، هغه تاسو بیا خپله خوښه ده چې په کوم حساب باندې تاسو جوړو په هغه حساب باندې تاسو جوړولی شئ. دا ما راغ کودو بیا به دوباره لاندې په دې باندې دوه پرې کلیک واخلم. دا به دې سره یو شانتي کوم دې سره. صحیح شوه، چې دې سره یو شانتي کوو بیا به دا د بره سیټ غچ نونیسم. دا به داسې لږ کراس کړمه. صحیح شوه، او دا به داسې راولم دغه مقدار کې به زه پرېږدم دې ځای کې. صحیح شو، تاسو کتلی شئ په دې ځای کې دا به داسې پرېږدم. چې دا ما داسې پرېښودو بیا به دې نه بیک شمه. بیا په لیئر باندې کلیک کړم او دغه تصویر به بیا راواخلئ تاسو. صحیح شوه، دا تصویر به زه اوس بیا راواخلم. تاسو کتلی شئ دا تصویر ما بیا راواخستو. په دې کبرې زه لاندې راشمه او دې ځای کې دلته کې د کراپینګ د نشان دی په دې باندې به ما کلیک واخستو. دا پسې آن کړمه. په دې ځای کې چې کوم دی دا به زه لږ را وړوکی کړمه. صحیح شوه، تاسو کتلی شئ دا تصویر چې کوم دی دا به زه وړوکی کړمه دغه سانې. د دې نه بیا بیک شمه او په دې لاندې تصویر به دوباره کلیک کړمه. دا به دې سره یو شانتي غټ کړمه دغسې بهی راغټ کوي. صحیح شوه، بیا به دا تصویر دغه سیټ نه نیسئ دغسې به لږ راکاږئ. صحیح شوه، دا به دې سره راولئ او بیا په دې کې به برابر کوي. صحیح شوه، په دې کې به برابر راولئ. صحیح شوه، دا به لږ راغټ کوي، تصویر به لږ راغټ کوي. په دې کې برابر راولئ چې دې کې کړه تاسو برابر راوغستو نو په دې ځای کې بیا تاسو داسې چلو کوي. دلته کې بره په دې سر کې دا درې ټاکري په دې باندې به کلیک کوي او دې ځای کې به تاسو کلیک کوي سینڈ سینڈ ټو بیک. صحیح شو، په دې سینڈ ټو بیک باندې به کلیک کوي چې په دې تاسو کله کلیک واغستو بیا به داسې کار وکړئ. د دې نه به بیک شي او لاندې دا یو چې کوم دی دا بلر چې کوم تاسو دغه راغستو په دې باندې به کلیک کوي. بیا پره په دې درې ټاکو کلیک کوي او دا به سینڈ ټو بیک ته به کلیک کوي. صحیح شو، چې سینڈ ټو بیک ته کلیک وکړو بیا به لاندې دا یو وړوکی تصویر چې کوم دی دا دویم چې موږ راغستو په دې به کلیک کوي. چې په دې تاسو کله کلیک کوو په دې کې تاسو بیا راشئ. دلته کې کراپینګ په نشان به بیا دوباره کلیک کوي او دا به سیټ نه لږ وړو کې کوي. صحیح شو، په دغه کې به برابر راولئ. دا فالتو زګونو فالتو سایډ چې کوم دی دا به تاسو دغه سنتي راکټ کوي. تاسو په خپل مقدار باندې بیا راکټ کولی شئ. صحیح شو، تاسو کتلی شئ په دغه مقدار باندې به تاسو بیا دا چې کوم دی دا راکټ کوي. صحیح شو، تاسو اوس کتلی شئ
زمون تصویر چکم د ایله په دغه سپینه کرخه کې مکمل راغی صحیح شو هغه نه پس به تاسو داسې کارو کوي چې په لیر باندې به کلیک کوي او دا ویډیو به راواخلی د دې ویډیو لینک ما په ډسکرپشن کې ورکړی دی ما به ورته لیکلی ټیمپلیټ ویډیو هغه تاسو دغه ځګنې ځان سره ډاونلوډ کولی شئ دا ویډیو به ځان سره راواخلی چې دام کله راواخسته په دې کې به لاندې راشئ او دلته کې به لیکلی دی بلینډنګ په دې بلینډنګ چم کلیک کوو بیا په دې کې په دې سکرین باندې کلیک کوي چې په سکرین هم کلیک کوو دې نه بیک شئ بیا به دوباره لاندې په دې ویډیو به بیا کلیک واخلی او دلته به راشئ په دې کراپینګ په نشان باندې به کلیک کوي او دې نه هم دا برزوګي کې چې دا به دغه دا به کټ کوي نور به پرې دوی دغه سي چې دا دغه شکټ کو بیا په دوباره په دې باندې کلیک کوي دا به لګ راغټ کوي دغه سي صحیح شو دا م راغټ کو دا به سرا ولې په دې ځای کې به دلته کې پټ کوي دغه سي تاسو کته شي مدد کې په دې ځای کې په دا پټ کو چې دا پټ کو دې نه پس بیا بیک شي تاسو برا واخلی په لیر باندې به کلیک کوي او ځان لبا بلیک سکرین ویډیو چې کومه دغه ځان سره تاسو ډاونلوډ کوي هغه برا واخلی بلیک سکرین ویډیو په یوټیوب کې بلیک سکرین ویډیو شته داسې نو هغه تاسو ځان راغسته شي دي کی چې دا تاسو کولی دغه کو دې کبلان درا شي دا هم په دغه بلډینګ باندې به کلیک واخلی او په دې کبلان درا شي او دلته کې به په سکرین باندې کلیک کوي دینا بیا بیک شي چې دینا بیک شي دا دا بچکم دا هم د ځګي تراولای او په دې ځای کې به برابر ولګوي صحیح شو تاسو کته شي په دې ځای کې دا ځو برابر به د قسم تیوله کوي تاسو ته اوس بیا بل هغه نه پس دوباره بیا د کار کوي په لیر باندې به کلیک واخلی او تاسو ته خیال ده او ورلیل په دې باندې به کلیک واخلی دا یو چکم دی او په دې کې تاسو ځان سره دا یو چکم دی دا یو بل ځان سره ډاونلوډ کوي صحیح شو دا به تاسو ځان سره ډاونلوډ کوي دا تاسو کوم ځای نه ډاونلوډ کوي په دې ګټ مور دی د لاندې په دې ګټ مور باندې چې تاسو کلیک واغستو نت باندې کوي دا پکې وګورئ او دا ځان لا ډاونلوډ کوي دا ډاونلوډ کو په دې کې تاسو بیا سلیکټ کوي دلته کې په دې یو سلیکټ کوي لیفټ دا لیفټ چکم دی دا به سلیکټ کوي او دا دینه پس به بیا دیسې دینه بک شو دا به سیرا کوي د ویډیو سره به یو شانتي غټ کوي یو ډېر سره یو شانتي غټ کو دا به بیا سیرا غټ کوي صحیح شو دا غسی تاسو کوته شي دا تاسو کوله دا سیرا غټ کو تاسو ته زو ویډیو پلی کوم تاسو ویډیو ګورئ زنګ ویډیو سبدا سی رقم باندې تیار شو صحیح شو نو زنګ ویډیو چکم دا هم بالکل د دقیق رقم باندې تیار شو تاسو کوته شي د غلیکلو سره مزي راځي په دقیق رقم زنګ ویډیو تیار شو نو ډېر اسانه طریقه ده نو او دا کوم ویډیو چې ما په دې کې ایډ کړل ټمپلیټ دا کوم ویډیو چې دا د دې لینک په ډسکرپشن کې پروت ده تاسو تلشي د ډسکرپشن دا لینک ځان سره راغسته شي صحیح شو نو په دا طریقه مې تاسو ځان سره خدا سي خپل خپل ویډیوګانې سازول شي خمل کرو چې کله تاسو ویډیو تیار شو دا سي ویډیو زنګ مکمل تیار شو بیا به دا سې کارو کوي چې سیو کولو دا خبره دا آپشن ده په دې غشي په دې آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ په دې باندې او دې ځکه دا ایکسپورټ لیکره ده په دې ایکسپورټ چې موږ کلیک واغستو زنګ ویډیو سیو کولو ته روان شو نو که ویډیو خوښ شوی نو پلیز ویډیو سره لایک کړئ چینل سره سبسکرایب کړئ او د بیل نوټیفیکیشن سره ضرور ان کړئ چې زنګ هر نوې ویډیو تاسو ته ټول نامخ کې درځي نو اسمه لاره کې اجازه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بب بائے